أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة آيات نمبر 9 أو 10. الذين يلمزون المتطوعين دادي منافقين ويوبل بد صفت واي اغدا سديب بو مؤمنانو باندي عيب ويل بد بي ويل بيغور بي ويل. دي آيات شأن نزول دسرة نبي عليه الصلاة والسلام دي جهاد لپار دي چندي اعلانو كو سي مؤمنان دي جهاد بسلسلة كي كومكو كي مرست ديو كي پدي كي عبد الرحمن بن عوف هغه د خپل مال دولت تی سرمایه نیم په نیمه راوړه نبی علیه الصلاة والسلام ته د جهاد لپاره صدقه کړه. 40,000 درهم 40,000 غجرۍ په اصطلاح د چاندي روپۍ د سپینو زرو نقرۍ روپۍ دا یې راوړې. منافقینو سې دا وکتل وایي وګوره ریاکار ته داسې ریا کوي د ریا په خاطر باندې دا روپۍ راوړې. دا یې په عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ باندې دا بد ویل دا تهمت ویل. یو بل ولو هغه صحابي کمزوری و مسکین و هغه یو توڼه کې څه کجوري راوړې یو توڼه کې به کجوري وی یو څو اندازه دا یې راوړې. دی منافقینو وویل وای دې ته وګوره د تا له صدقې نه خو الله مستغني دی تا صدقې ته خو له سره الله حاجت نه لري په دې یو توڼه باندې به څه شی اوسي په دا یو دړۍ دوه دړۍ کجورو خورما باندې به څه اوسي په دې باندې دا عیب وویل. اچا سه ډېره صدقه کوله په هغوی د ریاکاري وویل او دا بل ته ویل په دې به څه اوسي په دې خو څه نصرت نه کېږي نه د کافرو څه مقابله کېږي. الله دا آیتونه نازل کړو سه دې منافقینو ته وګوره دا په هغه مسلمانانو سه هغه په خپله خوښه لوی لوی صدقات کوي په هغو هم بد وایي او هغه مؤمنان سه هغه ا دې خپل وس توان په اندازه صدقه کوي لږه په هغو هم بد وایي په استهزا کوي په سخریه کوي. الذین دا منافقان هغه کسان دي یلمزون د عیب وایي المتطوعین په هغه صدقه کوونکو باندې سې هغه صدقه کوي په خپله خوښه باندې زیاته ډیره من المؤمنین د مؤمنانو دوی په هغو باندې عیب وایي فی الصدقات د هغو په صدقاتو د هغو په خیراتونو کې والذین او دی عیب وایي په هغه کسانو لا یجدون چې هغوی نه مومي الا جهدهم مګر خپل توان خپل طاقت فیسخرون منهم نو دی استهزا کوي دی سخریه کوي ملنډې وهي منهم د دې مؤمنانو نه په دې مؤمنانو اکم سې لږ لږ صدقې کوي. الله تعالی وایي سخر الله منهم الله تعالی به استهزاء کی سخریه بو کی منهم پدی بانی ولهم عذاب علیم او دی لرا عذاب دی علیم دردناک. الذین منافقان هغه کسان دی یلمزون یلمزون دا فعل مضارع ده لا لمزا یلمزو لمزن فهو لامزن لمزا یلمزو لمزن دا دی یو چا عیب ویل یا په خلو باندې یا په سترګو یا د لاس په اشارو باندې. دا بعضی خلک مثال یو څوک راسي مجلس ته نو دی دلته دا بل ته ور په غوږ باندې سي مثال یو څوک راسي هغه داسې ښه په خبر نه پوهېږي دی دی دلته پټ پټ وایي افلاطون د زمانې راغی. بیا بل سړی راسي هغه غریب وي مثال مسکین وي دی بیا دا بلې خواته ووایي د قارون خزانه چې خو راغی پاغې هر سړی سې راسي دی د هغو په حق کې یو خبر وکړي دې ته لمز وایي د سړی ته لامز وایي یا په اشاراتو کې د چا عیب وایي یا په حرکاتو کې. مثال یو څوک راسي هغه له ونې له قد نه ټیټ وي دی بیا دا خپل سوک دا خپل لاس داسې ونیسي او داسې کت ته پورته اشارات کوي
سیګواری د سیلندای سړی راغی دا لمس یو بل مثال هغه په وخت په باندې ګډ وی کوګ وی نو سیاغال تر رواني د دلته په مجلس کې دا وګه د سیکګي کګي کوي سیګواری د سړی راغی اخلق وخندی دی ته لمس وای دا د منافقینو کارو لدی چې باید سړی ځان وساتي دا ټول ته شاملې الذين دا منافقین هغه کسان دي يلمزون دي عيب واي دي بد واي المتطوعين متطوعين دا صيغه اسم فاعل جمع ده فاصل كي مفرد متطوعون او متطوعون دا باب دي تفاعل ده تطوع يتطوع تطوعا دا فاصل كي متطوعون متطوعون دلتا يو تاولا اغتا دي تفاعل اغا بدل سو پطا باندي بیا مطا پطا کی مدغم کړه نو اس متطوعن سو کنه فاصل کی متطوعن و باب دی تفاعل ده تطوع یتطوع تطوعا فهو متطوع بیا غتا تواسو طا پطا کی مدغم سو متطوعن سو تطوع دی توایس ته په خپل خوخه په تابعداری باندې یو ښکار وکي هیڅ جبر الزام زور در باندې نه ای دیتا تطوع وای مجرد یطاع یطیع طاعه تابعداری توای تطوع په خپل خوخه تابعداری کول لزړه په خوخه باندې سئت بوج در باندې نه دا منافقان اغدی سدی عیب وای المتطوعین په دی خوخه صدقه کون کو باندې من المؤمنین دی مؤمنانو نه په دی باندې عیب وای فی الصدقات دی په صدقاتو کې سړیره صدقه راوړ وای وګوره ریاکار والذین والذين دا عطف دا المتطوعين دا هم مفعول به دي يلمزون دا الذين دا منافقان هغا كساني يلمزون الذين دي عجوائي پغا كسانو لا يجدون سيغين ممي إلا جهدهم مگر خبل توان جهد دا اسم دا لجهدا يجهدو جهدا فهو جاهد دا وسع طاقت توان تواي ثم لسيتا طاقت حديث شريف كرازي واي بعض صحابة غريبانو وای مونږ به په شا باندې پنډې وړلې پنډې به م له یو جینې وړلې پنډېتوب به م کول جوالیتوب به م کول جوالیګري مې کردیم په هغه پنډېتوب کې چې به م پیسې وګټلې هغه به م بیا صدقه کولې نو هغه خو به ډېرې کمې روپۍ وې نو خو دې دا ټول جهد د دې ټول طاقت وس توان همدغه و نو ډېر خو نه و ورسره منافقانو به په دغو هم عیب ویل وای په دې روپۍ دی موږ ته اسلام ګټي الله خو تعالی صدقو مستغني ده په دې خو هېڅ هم نه کېږي او دی عیب وای پاغه مومنانو لا یجدون سیغوی نمومی الا جهدهم مگر اخپل طاقت اخپل توان اخپل وسع سیتوم ردی توان ده فیسخرون نو دی سخریه کوی دی استهزا کوی منهم دی مومنانو نه یا استهزا میکند بامی مومنا در صدقات کمی ازو بامی غریبایش سخر الله دلت ظاهرن یو سوال کی سدا سخريه استهزاء دا خو صفت نه دا خو منافقان او صفت سو نو دلته خو الله ته ثابت سوی سخر الله منهم الله سخريه کوي په دوی باندې استهزاء کوي په دوی باندې دې ته یو توجه د سکړي سدا سخريه دا سې د بندگانو صفت سي دا بد صفت ده په انسانانو کې دا بد صفت ده انسان باید له سخريه نه ځان وساتي له استهزاء نه خو چاته مسخور باید و نه کو او راغلو سی دی اللہ صفت سی دی غوپ شان که دا بیا خی صفت تا کما یلیقو بشانهی و جلالهی دا سی دی اللہ صفت سی دی غو کیفو کان مخت معلوم نده لکه المتکبر تکبر پو بنده کی بد صفت تا یا اللہ پو صفات اسماء الحسنا کی رازی یا بازی دسی توجیه کلی سخر الله اللہ با جزاور کی دیتا دی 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 سخریه دا دی سی کم استهزا کلی دا پو ممنانو دی غیب اللہ دیتا جزا سزاور کی سزا دی سخریه تی سخریه اویل مشاکلتن مشاکلت دیتا وی ستا تا یو چوک خبر او کی تا دا خپل جواب دی اغی دی خبری مطابق جوړ که لکا یو شاعر چر تا میل مشوی و بیا ال تا خل کورتیل و بیگا تا صدر تا پاخو کو دی دا کپڑی دیری کمزوری وی کپڑی دیری کمزوری وی بیگا تا یو جوغا او یو قمیس را تا پوخ کی وش جوغا و قمیس خو پخیگی نه اخو گندل کیگی ای خو دوخته میشه خو مشاکلتن او غویل وای چه شای در تا پوخ کو دور تیل جوغه و قمیس را تا پوخ کی چپن او قمیس را تا پوخ کی اگندلونه تعبیر پا پخولو وکو وای
قالوا اقترح شيئا نجد لك طبخه وای دور تویل اتبخو لی جبتا و قمیصا دیت مشاکلت وای دالک موږ تاسو مثال وس امریکانیان چیرته وای چې موږ خو دې ملک میلمانه یو سولسات ځواکونه یو امنیت راولو نو ته په دې وخت یو مرمۍ و شارت کې یو بم پې باندې بوشکه پې ور شارت کې او ورته وای چې مهماني درواخلې مهماني درواخلې داغه جواب ترکی به ترکی غوندې ده هغه خبر ده څنګه چې دې خبرو کې تیم هغه سي ورسره وکړي نو دې په مؤمنانو سخوریا کوله نو الله تعالی د سویل جزاهم الله الله دې ته جزا ورکړه جزاء السخريه سخريه اول مشاكلتن دا ولهم او دې لربوي عذاب عذاب علیم دردون کوي دردناک استغفر لهم او لا تستغفر لهم دې آیت شأن نزول وای دا آیتونه چې کله نازل سو او دا د منافقانو غلط صفات پکې ډیر واضح سو بعض منافقان راغلو لنبی علیه الصلاة والسلام نه ظاهرا دی معافی مطالبه وکړه سی موږ ته معافی وکړه د زړه له اخلاص نه توبه نه وکړي د زړه د اخلاص توبه خو الله تعالی قبلوي صرف اس یو نمایش جوړ کړی و سی موږ به راسو نبی اسلام ته هغه چې به معافي وغواړو هغه به موږ ته معافي وکړي خبره به ختمه سي دا یو شأن نزول دویم داسې ده وای عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دا سکله مرشو د دې زوی نبی علیه الصلاۃ والسلام تراغه اغه زوی مخلص مسلمان او صحابی او اغه منافق نه و اغه تر دې اندازې مخلص و وای اغه سپدی پوسو سره د ماده پلار شرارتونه خو ډیر سول نو اس نه سي نبی اسلام دی بل چا په لاس مړ کی نبی علیه الصلاۃ والسلام تراغه و یا رسول الله کته د ما پلار مړ کې دا په بل چا م مړ کوا اس نه د مال بیا لاس غسر زید راسی بوغز راسی بیا به زه اغه مړ کم نو دا به زه درته مړ کمه نو د نورو له دښمنۍ نه به بې غمه سم وایي نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې نه زه چېرته هم دا کار نه کوم بیا به عرب قصې کوي چې محمد خپل انډیوالان مړ کوي وایي اذن تتحدث العرب ان محمدا یقتل اصحابه وایي دې وخت به بیا عرب ډرامې کوي چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام په خپلو انډیوالانو هم شروع را وکړه دا عبدالله ابن ابی ابن سلول کاره بلا ده منافق ده اوس خو د ما د انډیوالانو په کتار کې راغلی ده ملګری د مدینه کې اوسیږي بس زه نه مړ کوم تر اخره پورې نه کوم مطلب ازوی ډیر مخلص و دا عبدالله ابن ابی ابن سلول سی مړ شو ازوی راغی نبی علیه الصلاة والسلام ته چې د ما پلار مړ شو بیا وای نبی علیه الصلاة والسلام خپل قمیص ورکو چې په دې کې کفن ورته ورکه او بیا چې کله دفن کول د ده په قمیص کې په کفن کې توکانی ور وکړي او په ده باندې جنازې لمونځ وکړو الله تعالی دا آیتونه نازل کړل چې دې ته که ته طلب د مغفرت وکړې که یې ونه کړې بلکې که اویا ځلې معافي ورته وغواړې الله دوی ته معافي نه کوي دوی په الله په رسول الله باندې کافران شوي دي په کفر کې چې څوک مړ شي هغه ته بیا معافي نشته ده له دې نه وروسته به بیا نبی علیه الصلاة والسلام د هیڅ منافق په قبر باندې نه ودرېدو نه به جنازه پې کوله استغفر لهم استغفر استغفر استغفار باب د استفعال له طلب د مغفرت که تو طلب د مغفرت دوی ته وکړي او لا تستغفر لهم یا طلب د مغفرت ورته ونه کړي ان تستغفر لهم که تو دوی ته طلب د مغفرت وکړي 70 مره او یا ځلی فلن یغفر الله لهم هرگز به الله معافي ونه کړي دوی ته ذالک بانهم ذالک دا عدم مغفرت دا د الله نه معافي دا ولې ده بانهم په دې سبب هم دوی سي دي کفرو دی کفر کړی په الله و رسوله په رسول الله والله لا يهدي القوم الفاسقين الله هدایت نه کوي قوم لره الفاسقين ساغه بدکاران وي اغه منافقان وي اغه کافران وي دسې قوم ته الله هدایت نه کوي همدې جو پوری بسته له دې آیاتونو نه معلوم سو چې د مؤمنانو په صدقاتو په ښو کارونو باید سړی استهزا ونه کړي مؤمنان یو مؤمن چیرته ښه کار کوي جومات جوړوي لار جوړوي پل جوړوي یو بل د سکار کوي چې دغه خیر مسلمانانو ته رسیږي مدرسه جوړوي نو باید سړی د سیونه وایي چې دی ریاکار ته وګوره دې ته وګوره دې ته وګوره دا د منافقانو صفت ته ته څه خبرې د هغه له نیت نه د هغه له ارادې نه اراده او نیت خو د زړه کار د الله پې خبر ده موږ ته نه معلومیږي بس موږ به ظاهر ته ګورو چې څوک ښه کار کوي موږ بیا تحسین کوو او که چا لږ صدقه کوله توان و قدرت لیگو پاغیبم استهزا نکو
سدای اوس په دې روپو جنت ګډي دی په دې صدقاتو یا الله رضا ګټي دا خبرې به نه کوو. دام د منافقینو صفت ده. بس کلیږي کډیری الله تعالی ته اخلاص منظور ده. په لږ صدقه کې به چا اخلاص یې الله به په ډیرو جنې قبول کړي. په ډیرو صدقاتو کې به اخلاص نه یې ریاکاري الله به نه قبلوي، په چا به عیب نه وایو. او له دې آیت نه داسې معلوم شو چې دا استهزا ملنډې پسخن سخریه دا د مؤمن کار نه ده، دا د منافقانو د جاهلانو کار ده. لکه دا سورت بقره کې موږ تاسې ویلي وو موسی علیه السلام چې کله خپل قوم ته وویل چې تاسې یو بقره ذبحه کړئ، اذبحوا بقره، اقوم ورته وویل اتتخذنا هزوا، وایي ته په موږ استهزا کوې، په موږ ملنډې وږې چې بقره ذبحه کړئ. موسی علیه السلام ورته وویل اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین، زه په الله باندې پناه نیسم له دې نه چې زه د جاهلانو کمقلانو له جملې نه سم. یعنی په چا استهزا، په چا ملنډې وکړم. ملنډې کول یو په بل باندې، په بل مسلمان، په خوار غریب باندې، دا ټول د منافق کار ده. او واخم بیا مخکې وویل سي که په دې کې آیاتونه احادیث وویل شي، مسدین شرعي مسلې په دې رشخند کې بیان سي، په هغې بیا سړی پسې کافر کېږي هم. بل آیت خلاص مطلب دا سو سي کافر او منافق ته الله معافي نه کوي چې دا یو وارې په کفر او په نفاق باندې مړ شي. او کله مړ کېدو نه مخکې مخکې توبه وکړي، رجوع وکړي، د اخلاص، بیا الله ورته معافي کوي. او که په کفر په نفاق باندې مړ شي، او نفاق هم اعتقادي نفاق وي، دا ته بیا الله معافي نه کوي. که نور څونه وروستني خلک ورته معافي وغواړي، څومره استغفار ورته وغواړي، الله یې نه ورته قبلوي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله د قرآن کریم دا ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کړه. که څه زیادت و نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړي. حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي. ظاهري باطنی ټولو ناروغیو تم صحت عافیت نصیب کړي. کورونو کې بیماران یا الله غو تم صحت عافیت نصیب کړي. بچیان لورګان راته نیکان صالحان د دین خادمان لوی کړي. یا الله د منافقانو له صفات او له شقاق او له اختلاف نه وساتي، له استهزاء او له ملنډو نه امن او امان راکې. یا الله په ایمان کې صدق او اخلاص پیدا کې. مجاهدینو حافظ ناصر مددگار شه. یا الله څوک چې تا د دین خدمت کوي، د مسلمانانو خدمت کوي، هر څوک وي، هر چیرته وي، ته په مال، په اولاد، په عمر کې برکت واچوي. څوک چې مسلمانانو کې شر او فساد غواړي، فتنه غواړي، مصیبت غواړي، ته تباه، هلاک، نابود کې. وصلی الله تعالی علیه.